ټولو تر پایه مبارزه وکړه. لا یورو کارونکو سیمه د یونان وټلو پر شونچا د ورځو او اونیو خبرې په پای کې تړون ته سره ورسېدل. اروپای کمیشن دا خبره په وار وار کوله چې موږ بل یورو د یونان هیڅ ډول وطن هم ونه منو. د یونان وطن نشته او د بڼې او منصبانګې له مخې پر پایلو خوښ یو. اوس دا تن وار دی چې ګام پورته کړي. یونان باید د مالیې لوړولو، تقاعد کمولو، د کار قوانینو کې د بدلون راوستلو چارې پلی کړي او هم د پورونو بیرته ورکړي ټاکلې پانګه ولري. تر چهارشنبه پورې باید پر دې سمونو سلا وشي. په بدل کې به یې په راتلونکو دریو کلونو کې تر 6 میلیارد یورو پورې پور ورته برابرېږي. د یوروزون مشر یارون جیسبلوم ویل د یونان په اړه د 50 میلیارد یورو پانګه به د یونان شتمنۍ خصوصي کولو یا تنظیمولو لپاره برابرېږي، چې 25 میلیارد به د یونان بانکونو پر پانګې بیا سنبالولو کې کارول کېږي. د یونان لومړي وزیر الکسیس سپراس چې د پورونو ورکړې پر سر یې ټول پوښتنې ته مخه کړې وه، وویل یونان تر پایه ښه مبارزه وکړه او اوس له سختو پریکړو سره مخامخ دی. تړون سخت دی خو بهر ته مو د عامه ملکیتونو د لیک بهیر مخنیوی کړی. موږ د مالیې بندښت پلان او د مالیې سیستم پرزیدو مخنیوی کړی، یو داسې پلان چې په تیره نږدې موده کې تر خپلو وروستیو جزئیاتو پورې بشپړ شوی او په پلي کېدو یې پیل شوی و. خو د آرام سا کښلو وخت لا نه دی رسېدلی. د جرمنی لومړی وزیر انګلا مرکل دې خبرې ته اشاره وکړه چې د پور ورکړې چارې له بشپړتیا مخکې لا هم ننګونکې لار تر مخ ده. یوروزون به بیا هم د یونان لپاره د مالی بهیر پر یوه تړاو غور کوي چې لنډمهاله اړتیاوې یې ور وپوښي، او د اروپا مرکزي بانک به اوس دا پریکړه کوي چې نننی تړون دوی لپاره بسنه کوي یوناني بانکونو ته مالی بهیر ور پرانیزي چې خپلې دروازې ورسره پرانیسته شي که څنګه. خو رښتینې شخړه به د یونان پارلمان کې پیلېږي کله چې د یوې نوې ګولۍ ګلوتولو شیبه راځي.